تاسو له مهم خبردار کو د خیبر پختونخوا د ترګری مخنیوي ادارې د کاروي دوران سلو ترګر گرفتار کړی دی. سی ٹی ڈی بنو ریجن د سکیورٹی فورسز او حساس ادارو سره مشترکه کاروي کړی او د عتیق الرحمن عرفی ټیپو ګل ګروپ سلو ترګر نیولې دي. د گرفتار شوي ترګرونو وسله او ګوله باروت هم برامد کړی شوي دي. د سی ٹی ڈی تر مخه نیول شوي ترګر په پولیس ټارګټ بدخورې په پولیس تانه جاتو او چوکو حملو کې ککړو. د باد ترګرو د سر قیمت صوبای حکومت شل لکه مقرر کړی و. د خیبر پختونخوا ترګری مخنیوي ادارې د کاروي دوران څلور ترګر گرفتار کړي دي. سی ٹی ڈی بنو ریجن د سکیورټي فورسز او حساس ادارو سره مشترکه کاروي کړي او د عتیق الرحمن عرفی ټیپو ګل ګروپ څلور ترګر یې نیولي دي. د گرفتار شوي ترګرونو وسله او ګوله باروت هم برامد کړی شوي دي. د سی ٹی ڈی تر مخه نیول شوي ترګرو په پولیس ټارګټ بدخورې په پولیس تانه جاتو چوکو حملو کې ککړو. د باد ترګرو د سر قیمت صوبای حکومت شل لکه مقرر کړی و.